like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. And we gonna let it go. دوستانو نن زه تاسو ته ښایم چې څنګه تاسو د پلی سټور نه د پیسو شیزونه مفت را ډاونلوډ کولی شئ. ډیر زبردست ویډیو ده، ټوله مکمل وګورئ نو را به شئ. اوله پلی سټور لا پلی سټور سرچ کې دا شی تاسو ته زه ښایم چې دا په پیسو ورکوئ 400 او څه د پاسه ډالرو باندې دا سافټویر ورکوي، لکه فوفن پرو دغه چې کوم دی بروزر فوپن پرو بروزر پرو دا چې ولیکئ کله ښکته چې راشئ ګوره دا په 428 ډالر باندې ورکوئ. سلویخ دی 460 ڈالر مانے دا اپلیکیشن سافٹ ویئر ور کئی نو سنگ کولے سے سیدھا بالکل مفت ڈاؤن لوڈ کئی چاہے ہر یو اپلیکیشن وی سافٹ ویئر دے پلے سٹور کے غتا سو مفت ڈاؤن لوڈ کولے سے لکہ دا اس پر 460 لے نو را بشی دا اپټوډ پلی سٹور لا دا ما ویډیو جوړ کړل چې څنګه را ډاونلوډ کیږي هغه کې به وګورئ. اپټوډ پلی سٹور لا چرالی سرچ کې به ولیکئ همدغه نوم به ورکوئ دا چې کوم پلی سٹور کې ما ورکو پوپن بروزر پلی سٹور کې کوم نوم وي د پیسو والا اپلیکیشن سافټویر نو هغه به دلته م ورکوئ. چې ورم خو دا وګوره راواخوتو ادرې دا ولنې دا ول چې کوم دی دغه دی دا وګوره دا به کلیک کړئ انسټالیږي اوس الیکسا بر تو کچھ انسٹال شی وس دا ویڈیو ما لیک شارٹ کٹ کر دا وګور اوس ما دا پوپن اپلیکیشن سافٹ ویئر چې کوم دی را ڈاؤن لوڈ کو دغه دی دا وګور بالکل مفت را ڈاؤن لوڈ کیږي دی کې دا وګور دا دی پوپن بروزر پروف ډېر زبردست اپلیکیشن دی سافټ ویئر بالکل فری دی کې چې کوم پلی سو والا دغه وي پلی سټور کې هغه دی اپټوډ پلی سټور کې بالکل مفت ډاؤن لوډ کولی شي.